د نورو تیرو څو کلونو په خلاف له جوش او جذبي ډک د سګنی کال د خپلواکۍ ورځ نه یوازې په پلازمینه کابل بلکې په ټول افغانستان کې ونمانځل شوه. د کابل ښار هر څنډه په ملي بیرغ ښایسته شوې وه. واټونه د هغو موټرو کاروانونو نیولي وو چې په ملي بیرغ پوښلي وو. په ملي سندرو او ملي بیرغ سنبال کاروانونه د ښار په واټونو کې ګرځېدل. ډاډانه جلال آباد تر کابل راغلی، خپل موټر یې په ملي بیرغ پوښلی وو او د خپلواکۍ د ورځې نمانځنه یې کوله. خپلواکۍ ورځ چې ده، موږ د عوام په خپل جوش او هوش سره دا ورځ لمانځو. حکومت یې نه لمانځي، حکومت وګوره، حکومت کې شی هم نشته، موږ عوام یې لمانځو. دا ټول په خپل شخصي لګښت باندې، څوک بیرغونه اخلي، څوک د لارو ته راوتلي دي، دا ټول په خپل شخصي لګښت باندې په ډېر مینه او ډېر جوش او شوق باندې دا ورځ لمانځو. دلته بیا د پغمان په تاریخي طاق ظفر کې د خپلواکۍ د ورځې نمانځونکو د دې ورځې نمانځنه کوله. دا طاق ظفر په 1919 میلادي کال کې د غازی امان الله خان له لوري د خپلواکۍ له اخیستو وروسته د خپلواکۍ د یادګار په توګه جوړ شو. د خپلواکۍ دا څلی نن د سلګونو نمانځونکو د ورتګ شاهد و. دې ماشومانو ته هم د خپلواکۍ د ورځې درس ورکړ شوی دی. وطن راباندې ګران دی، د خپلواکۍ ورځ لمانځو. ارګ د خپل دود د مخې د ملي دفاع په وزارت کې د ازادۍ منار ته د ګلونو د ګډې پیښېدو خپلواکۍ ونمانځله. ولسمشر غني او لوړ پوړو چارواکو یې د ازادۍ منار ته نن سهار د ګلونو ګډې کېښودې. څه یې ونه ویل، خو محلي حکومتي ادارو ته د خپلواکۍ د ورځې په مناسبت د نمانځن غونډو ویل شوي وو. هاخوا بیا د لوی جرګې په تالار کې هم په یوه لویه غونډه کې د خپلواکۍ ورځ د مدني فعالانو له لوري ونمانځل شوه. مدني فعال مت الله ځلان وایي چې ولې د خپلواکۍ د ورځې نمانځنه ارزښت لري. مونږ افغانانو ته پکار ده چې مونږ دغه د نیکونو دغه ویاړ چې خپلواکۍ راته ګټلې ده، دا باید وساتو او د دغه ساتلو پاللو لپاره هلې ځلې وکړو. که چېرته مونږ د خپلواکۍ لمانځغونډې ونکړو، د خپلواکۍ جشنونه جوړ نکړو، څنګه به د خلکو ته دغه مفکوره ورکړو چې مونږ آزاد یو یا خپلواک یو، یا څنګه به دا مفکوره ورکړو چې هغوی د آزادي او خپلواکۍ وغواړي؟ ښار کې د پخواني پادشاه غازي امان الله خان تصویرونه لیدل کېدل. لاله یوې اونۍ راهیسې بیرغ پلورونکو په عامو خلکو جوړ ملي بیرغونه پلورل. ټولنپوهان وایي چې سږکال د خپلواکۍ د ورځې په پراخه توګه نمانځنه دا ښیي چې خلک په ملي ورځو او ملي ارزښتونو ویاړي او روانه جګړه یې له دغو نمانځنو نشي پاتې کولای. غازی امان الله خان 98 کاله وړاندې د وخت له امپراتورۍ انګریزانو نه خپلواکۍ واخیسته. د خپلواکۍ دا ورځ د کمونستانو او د مجاهدینو په دورو کې په کم ډول باندې نمانځل کېده. په وروستیو کلونو کې هم حکومت دا ورځ په لویو مراسمو سره نن مانځي، خو ولس کلونه کلونه دغه ورځ په شاندارو مراسمو سره نمانځي. سږکال هم ولس پریکړه کړې چې د خپلواکۍ دا ورځ په شاندارو مراسمو سره ونمانځي او دا ورځ نن ونمانځله. رحیم ګل ساروان، اشنا تلویزیون، کابل.